امام احمد رحمت اللہ علیہ دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نقل کی وی دا پیغمبر علیہ السلام سرا الناس تو وی فرمائل اس بتاسو تا یو سلی راشی جاگ جنتی دی وی من قتل انصار دا مدینے کے یو کس دے چی داغ گیرا لمدنا تازه چاره دا می کړی دی ګیره لمده د ساج کې تیزي په ګس لاس کې د هغه په ازار دی راغی په دوی مرض باندې بیا پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې اوس به یو کس راشي جنتي دی په درې مرض یې بیا وویل یو سړی به راشي جنتي دی او دا دویمه درېمه ورځ باندې همدق انصاري صحابي راغی تازه چاره دام به کړی پیغمبر علیہ السلام مجلس نہ پاسے دے عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے سڑی پسے ہو لگے دے چلا کم درے رہے پیغمبر علیہ السلام وی جنتی را روان دے دے جنتی پسے ہو لگے دے چھے معلوماتو کی چھے دے کہ کم یا کل کمال لے چھے دے پہ جنتی دے اگا کمال زان کے راولم چھے زم جنتی شم پیوبانہ باندے زان و سر دریر وزی میلمکو حالات معلومی چه دریش پی تیرشوی دا صاحب دا جنتی تحجد لنا پاسه دا البته چی دا که دولا پارا با خپل بستره تا ورغی دا اللہ سا ذکر بیو که سار منزل چه با پاسه دا نسام معمولی غن ذکر بیو که خو پا دی دری روزه کی داده دا خلیه نا چه تا غلط خبر و تلی نرا دریش پی روزه چه تیره شوی نا عبدالله ابن عمر ابن عاص وی قریب و چه زمان پزره که داده دا عمل سپک کاره شی وی بیا می داده خپل راس کاره که چه تاس را دمی المشتر شیو ما تاس یو بانه می وا خو دری روزه پی عمر علیه السلام نمی اوریده لیو چه یو سلی را روانه چه اغا جنتی لی او دری روزه ام تراغ لی نما غستل چه تا سر زمیز دے پات شما او گورم چه تکم عمل کے چه داغی پا وجبان تا تدا فضیلت حاصل لے وزو تعجب کو ما چه تستا کے خس خاص غط عمل مونے لی دا اخیر تا کسو چل لے چه تو جنتی دے درجے تر سید لے او تایو ما سر خو بغیر دا داغ عمل نسنیش تکم چه تا اولی دا وی بیاد ما تے چه یو خبر را ازره که مسلمان تا کینو بغض نسات ما حسد نکو ما چاله چه اللہ کم خیر ور کرده بس تا غبر آغا نسیبا عبداللہ ابن عمر ہوتی بس هم دقا یو صفت تے چه تا تا دادو نو اچت مقام پا غیر سیده لده تا چا تا پزره که کینو نساتی نو دا مدینه منوره انصار او مهاجر طول جنتیان دی دخ کلی کلی صفتن و مالکان دی وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ دی ترجیح ورکی او دزان نمخ کے کئی نور وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةَ اگر کئی پا دی بان اخپلا لگت اللہ وَمَنْ يُقَشُحَ نَفْسِهِ اغا سوک چه بچ کلی شد اللہ لچ دخپل نفسنا دا بخل لخپل نفسنا فا اولائی که هم المفلحون پس ان دا کسان کامیاب دی با مراد دی والذین جاؤو من بعدهم او اغا خلق چه دا دوین و رست راغلی دی دا مهاجرین او دا انصار و نرست راغلی دی رست مسلمانان شوی دی یا دا اول مهاجرین نہ رستو ہجرت کړی دی مدینه منوره تراغلی دی والذین جاؤوا من بعدهم او اغا خلق چراغلی دی دین و رستو یقولون وای ربنا اغفر لنا اے زمان ربا بخنو که منگتا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان
آزمان حغیر نو تم بخنو کی سبقونا بالایمان چه پا ایمان کی زمان نمخ کشیری ولا تجعل فی قلوبنا غلن یا اللہ مگر زو زمان پا زلونو کی کنا کنا بغض حسد للذین آغا چاد پارا آمنو چی ایمان روڑے انک رؤوف رحیم بے شک انت نرمی کون کے او مہربانی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين